بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږه اډاپټیو امیونټي وایو. اډاپټیو امیونټي چې دی کنه دا زموږ سره تھرډ لاین اف ډیفنس دی. دې ته مونږه لرن امیونټي یا ایکوایرډ امیونټي هم وایو، ځکه چې دا د وخت سره زده کړه کوي او خپل ځان چې دی رو ډیولپ کوي. It is also known as learn or acquired immunity. وجه څه ده؟ because it learn and develop over time to fight with جرم. دا د وخت سره سره د جراثیمو سره جنگ کوي او د هغوی نه زده کړه کوي او خپل ځان ورو مضبوطوي. نو په دې وجه باندې ته اډاپټیو امیونټي وایي. دا اډاپټیو امیونټي چې دا زموږ سره د پیدایش نه نه بلکې کله چې موږ باندې یو جراثیم اټیک وکړي یا کله چې موږ بیمار شو نو زموږ دا وجود چې دا د هغې جراثیم خلاف یا د هغې بیمارۍ خلاف چې دی انټي باډیز جوړ کړي او هغه بیا زموږ په وجود کې د دې ډیفینیشن داسې دی چې اټ از ا سپیشل ډیفنس سیسټم. دا یو خاص قسم ډیفنس سیسټم دی ان اور باډي زموږ په وجود کې دیټ لرن هاو ټو فایټ سپیسیفیک جرمز چې څنګه به مونږ د یو خاص جراثیم سره جنگ کوو. یعنی دا اډاپټیو امیونټي هغه امیونټي ده چې دا د یو خاص جراثیم سره به څنګه فایټ کوي، څنګه به جنگ کوي، دا زده کړي او بیا د هغه سره فایټ کوي او نیکسټ ټایم هم بیا یاد ساتي. اوس جرم چې دا زموږ سره بکټیریا هم کیدی شي، وایرس هم کیدی شي، مختلف انفیکشن دي دا وغیره، نو دا زموږ سره په جرمز کې راځي. د دې کی فیچرز څه دي؟ د دې کی فیچرز دا دي چې دا سپیسیفیک دی. سپیسیفیک مطلب دا چې دا په یو ټیم کې صرف یو جراثیم چې دی کنه هغه ټارګټ کوي. ټارګټ ون ټایپ اف جرم ایٹ ا ټایم، یعنی په یو ټیم کې به دا صرف یو جراثیم چې دا ټارګټ کوي. دویم نمبر خبره د دې دا میموري ریمبر د جرم، یعنی چې دا یو پیره د یو جراثیم سره جنگ وکړي نو دا د هغه جراثیم باره کې ځان سره نالج کیدي. کره روان پیره چې دغه جراثیم بیا په دې وجود باندې اټیک کوي نو دوی بیا تیاري. ریمبر پاست انفیکشن سو اٹ کین فایټ دیم فاسټر نیکسټ ټایم. یعنی دې مثال داسې دی چې یو کس ته یو پیر لاکړه کاکړه وشي نو په باندې دوباره بیا لاکړه کاکړه نه راځي، چکن پاکس چې ورته وایي. ټیک ده، هغه ولې؟ ځکه چې په پیله ځل باندې د باندې راشي که نه نو د باډي چې د دغې بیمارۍ خلاف چې د پوج تیار کړي، انټي باډیز تیار کړي. دغه انټي باډیز چې دي که نه بس د په موجود کې موجود دي. د باندې چې بیا هم کله د چکن پاکس ته جراثیم اټیک کوي نو دا به په مخه پوج ور وړاندې کړي او هغه جراثیم چې دی ختم کړي نو بیا به ټول عمر کې په انسان باندې چکن پاکس ته بیماري چې دا بیا نه راځي. ها، سلور ایټ پسټ په پیله ځل باندې چې کله دی وجود ته دا جراثیم را انټر شي نو دا ډېر سلو کار کوي. د هغې مین وجه دی که نه چې دا پیله دا جراثیم سټډي کوي چې دا جراثیم څه قسمه دی او دی له به زه څنګه شکست ورکوم. نو په دې کې لږ ټایم لګي. ټیک ا فیو ډیز ټو ریسپونډ، یعنی دغې جراثیم له جواب ورکولو دپاره دا یو څو ورځې واخلي، بعض ټایم کې ګنټې واخلي. وین د باډي میټ ا جرم فار د فسټ ټایم، یعنی دی وجود ته چې یو پیره په پیله ځل باندې جراثیم را دن نشي که نه نو د دې له په پیله ځل باندې جواب ورکول یعنی هغوی سره جنګ کول په دې کې لږ ټایم لګي. خو چې یو پیره زموږ د وجود دغې جراثیم باره کې نالج حاصل کړي او ده ته پته ولګي او د انټي باډیز تیار کړي نو نیکسټ ټایم چې کله دا جراثیم بیا راځي دا بیا فورن بیا اټیک کوي. ها، پاسټر لیټر، یعنی په دویم پیره باندې چې کله بیا دا راشي نو دا ډېر کویک ریسپانس ورکوي. ډسټروی د سیم جرم کویکلی د نیکسټ ټایم، یعنی په بل ټایم چې کوم یو پیره یو جراثیم زموږ په وجود باندې اټیک کړی دی نو دې د ځان سره د هغې جراثیم باره کې انفارمیشن کېښودي. اوس دغه جراثیم چې دوباره زموږ د وجود ته را انټر کېږي که نه دا ډېر کویک ریسپانس ورکوي او موږ ته بیا دوباره هغه بیماري نه لګي. بل له دې په وجه باندې موږ ته لانګ ټرم پروټیکشن میلاویږي. یعنی یو پیره ما تاسو ته لاکړې کاکړه مثال درکو، یو انسان ته چکن پاکس وشو نو په عمر کې یو پیر انسان ته وشو، اوس په ټول عمر کې بیا هغه ته بیا هغه نه کېږي. ولې؟ ځکه چې د دغې بیمارۍ خلاف انټي باډیز تیار کړي دي. نو ایکوایرډ امیونټي هغه امیونټي ده چې هغه د وخت سره سره بیا سیوا کېږي او مضبوطېږي. ها، دا څنګه کار کوي؟ دا کار داسې کوي چې اټ آیډنټیفای د جرم اینډ سټارټینګ میکینګ سپیشل ټایپ اف وایټ بلډ سیلز. دا اول چې دی که نه جراثیم معلوم کړي چې دی وجود ته څه قسمه جراثیم را دننه شوی دی. بیا د دغې جراثیم مطابق چې دی دا سپیشل ټایپ اف وایټ بلډ سیل چې دی که نه هغه تیاري. په هغې کې زموږ سره یو ټي سیل دی او بل زموږ سره دی بي سیل. نو دا دواړه سیلونه به مونږ په نمبر باندې وایو. اول مونږ وایو ټي سیل. څومره چې هم د ریډ بلډ سیل دی یا وایټ بلډ سیل دی دا ټول په بون میرو کې پیدا کیږي. نو دغه شان دی دا ټي سیل چې دی که نه دا هم په بون میرو کې پیدا کیږي، خو دا ټرین کیږي بیا میچور کیږي بیا په تایمس کې. تایمس چې دی که نه دا زمونږ په دې سینه کې
په دې چجو کې شا طرف ته یعنی د زړه نه شا طرف ته یو آرګن دی په هغې کې دا بیا ټرین کېږي او هلته بیا دا میچیور کېږي ډیو ټو دس اټ از کالډ ټي سیل د دې تایمس په وجه باندې چونکې دا ټرین کېږي په تایمس کې په دې وجه باندې ته مونږه ټي سیل وایو سیده ټي سیل ډایرکټلی کل وایرس انفیکټډ سیل دا ټي سیل چل وکړي که نه چې دا کم سیلونه وایرس متاثره کړي دي یعنی وایرس پې اټیک کړی دی بس هغه ډایرکټ کل کړي هغه سیل هم ختم شي او هغه وایرس هم دا کل کوي ان اکټیویټ آل ادر سیل او نور سیلونه چې دي که نه هغوی ته هم خبرداری ورکړي اف امیون سیسټم ټو فایټ د جرم د دې دوه کار دي یو خو په خپله داسې چل وکړي که نه چې دغه جراثیم سره جنګ شروع کړي هغه جراثیم چې په کم سیل کې دي هغه سیل کل کوي بل دا چې دی که نه امیون سیسټم چې دی هغه اکټیویټ کړي امیون سیسټم ته پیغام ورولېږي چې نور سیل زر زر تیار کا چې دا جراثیم ډېر دي چې دوی سره جګړه وکړو نو په خپله هم د جراثیمو سره جګړه کوي او نور جراثیم چې دي که نه د هغې په اکټیویټ کولو کې په هغوی په رابیدارولو کې هم دا کار کوي سیده تاسو که دې نقشې ته وګورئ که دا زموږ سره یو سیل د ټي سیل دی او اټیک انویډر انسایډ د سیل دا په سیل کې دننه په یو جراثیم باندې اټیک کوي یعنی دا ټي سیل چې دی که نه نو دا په یو سیل کې دننه په جراثیم باندې اټیک کوي بیا دا ټي سیل چې دا زموږ سره درې ټایپس دي یو ته هیلپر ټي سیل وي بل ته کلر ټي سیل وي او بل ته میوری ټي سیل وي د دې نوم نه هم پته لګي هیلپر ټي سیل دا به مدد کوي دا به چا مدد کوي دا به د بي سیل مدد کوي ټیک شو چې ته انټي باډیز جوړ کا یعنی دا بي سیل چې انټي باډیز جوړوي که نه نو د دې په انټي باډیز جوړولو کې مدد څوک کوي دا ټي سیل کوي دا ټي سیل هیلپ بي سیل میک انټي باډیز یعنی دا هیلپر ټي سیل چې دی دا د بي سیل په انټي باډیز جوړولو کې مدد کوي بل زموږ سره دی کلر ټي سیل د نوم نه پته لګي چې دا به هر څه وژني ډسټروی انفیکټډ باډي سیل هغه باډي سیل چې دی که نه هغه ختموي چې کم انفیکټ شوي چې کم متاثره شوي جراثیم پې اټیک کړي ها او بل چې دی هغه زموږ سره میموري ټي سیل دی میموري ټي سیل چې دی که نه دغه جراثیم باره کې انفارمیشن یاد ساتي د 15 کالو لپاره د 10 کالو لپاره بعض ټیم کې د ټول عمر دپاره ریممبر د جرم پار فاسټر اټیک نیکسټ ټایم دا دغه جراثیم چې دا ځان سره یاد ساتي د نقشه ځان سره یاد ساتي د دې انفارمیشن وسري چې کو پرس کا آینده دپاره دا بیا حمله کوي نو چې مونږ بیا تیز ریسپانس ورکو بیا زموږ سره دی بي سیل بي سیل چې دا سپیشل وایټ بلډ سیلز دي ټیک شو میډ ان د بون میرو دا په بون میرو کې جوړیږي او میچور کېږي هم دغلته دیٹ از وای اٹ از کالډ بي سیل په دې وجه باندې ته بي سیل وایو د دوی مین جاب څه دی دیر مین جاب ټو میک انټي باډیز د بي سیل چې دی مین کار دا دی چې دا انټي باډیز جوړ کړي اوس انټي باډیز څه ته وایي دا سپیشل وای شیپ پروټین دی ټیک شو چې هغه په اینه کې بهیږي یعنی دا انټي باډیز چې دي که نه دا یو خاص قسم پروټین دی چې هغه په دې بلډ کې فلو کوي انټي باډیز آر سپیشل وای شیپ پروټین فلوینګ ان د بلډ یعنی دا انټي باډیز چې دي دا یو خاص قسم وای شیپ پروټین دی چې دا په بلډ کې فلو کوي اوس کو تاسو ګورئ که نه دا بي سیل دا موږ له بي سیل لا کړی دا بي سیل چې دی که نه نو دا د سیل نه بار په جراثیم باندې اټیک کوي اټیک انویډر آوټسایډ د سیل یعنی دا د سیل نه بار په جراثیم باندې اټیک کوي او هغه ټي سیل چې هغه په سیل کې دننه په جراثیم باندې اټیک کوي سی شو هاو اټ ورک دا څنګه کار کوي ګورم د دې اولنی کار څه دی ډیټیکټ جرم دا اول جراثیم چې دی کنه ډیټیکټ کیو ګوري بي سیل ریکګنایز جرم لایک بیکټیریا دا بي سیل چې دی کنه دا اول جراثیم باره کې انفارمیشن حاصل کی چې دا جراثیم چې دا څه قسمه دی بیکټیریا دی وایرس دی او بیا څه قسمه وایرس دی ټیک شو مال به سره څنګه جګړه کول پکاري اول دغه باره کې انفارمیشن حاصل کی بیا میک انټي باډیز بیا د هغې مطابق چې دا فوج تیار کی سی شو دی پروډیوس انټي باډیز دیټ سټک ټو جرم دا دغه انټي باډیز چې دغه جراثیمو پسې وین خلي لکه اوس پرس که دا جراثیم دی او دا انټي باډیز دا انټي باډیز چې دا پر جراثیم پسې وین خلي او کلکې ونیسي لاره ورته بنده کړي چې دا نور سیلونه چې دي که نه دا متاثره نه کړي سټاپ جرم فرام سپریډینګ د دې بل کار دا دی چې دا د جراثیم چې دا د خورولو نه منع کړي هغوی ته لارې بندې کړي انټي باډیز بلاک جرم فرام انفیکټینګ ادر سیل دا انټي باډیز چې دي که نه دا دغه جراثیمو ته لارې بندېږي ځای په ځای ورته وردېږي چې دا نور سیل چې دي که نه هغه متاثره نه کړي هغوی ته نقصان ور ونه رسوي
ریممبر جرمز دا جراثیم یا ساتي سم بی سیلز بیکم میموري سیل د بعضی بی سیل نه بیا میموري سیل جوړ شي پار نیکسټ ټایم او بعضی بی سیل چې دی هغه بیا میموري سیل ته کنورټ شي هغه دغه جراثیم باره کې ځان سره انفارمیشن ساتي کوپرس ک نیکسټ ټایم دا جراثیم بیا په دې باډي باندې اٹیک کوي نو چې دوی بیا کویک ریسپانس ورکوي ټیک شو دلته یو خبره پکې نوٹ کولو ده هغه دا ده کنه چې امیون ریسپانس ته وایي امیون ریسپانس دی ته وایي د وی د باډي ډیپند اټسلف against harmful substances is called immune response یو باډي چې دا کنه هغه د ځان د جراثیمونه چې په کومه طریقه باندې بچ وساتي دغه ته موږ وایو immune response یعنی هغه طریقه چې په باندې یو باډي د جراثیمو خلاف جنگ وکي او ځان ته بچ وساتي دغه ریسپانس ته وایي immune response ټیک شو دا زموږ سره د اډاپټیو امیونټي ټاپک امید لرم چې تاسو به دې نه خامخا څه نه زده کړي تر د بل ویډیو پورې ښاد او باد او بریالي اوسئ د لوی الله په امان